د پکتیا مرکز ګردیز کې سلګونه تنه د هغو امنیتي ځواکونو د استقبال او ملاتړ په موخه د ښار واټونو ته راوتلي وو چې وړ مشپې د ډیورن په فرضي کرښه کې د پاکستان پر امنیتي پوستو غچ اخیستونکي بریدونه کړي وو. په دغه خلکو باندې غږ کوو چې نور له دا ډول شومه اعمالو کړلو څخه لاس واخلئ. که چېرته بیا داسې اعمال تکراروئ چې څومره مشکلات جوړېږي، مسؤلیت به یې د پاکستان په پوځ کې هغې کړۍ ته راجع وي چې دوی نه غواړي چې په خپل هېواد او ګاونډیو هېوادونو کې امنیت او سوله وي. نو د پکتیا ټول میخ ولسونه په پوره اطمینان او ډاډ سره د خپلو ځواکونو نه ملاتړ کوي او هر وخت د خپلو ځواکونو تر څنګ ولاړ دي. مظاهره کوونکو وویل چې په افغان خاوره د پاکستان بریدونه غندي او په پاکستاني پوځیانو باندې بریدونه د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو حق وو. هر څوک چې په مګ باندې تجاوز کوي لاړ شي تاریخ ته دې ولاړ شي. هغه ککرۍ چې په نړۍ کې ځان ته زبرځواک ویلي او د ټولې نړۍ واکداري په لاس کې اخیستې وه، خو په افغانستان کې حیدرې جوړې شوې. تعرضي بریدونه وکړل. دا د افغانستان د اسلامي اماراتو او د خلکو مشروع حق ده چې د خپل هیواد د انچ ځمکې څخه دفاع وکړي. د یادونې وړ ده چې د دفاع وزارت اړوند سرحدي ځواکونو وړ مشپه د ډیورن فرضي کرښې ته څیرمه پر پاکستاني پوځیانو غچ اخیستونکي بریالي بریدونه ترسره کړل.